نخستین کاروان حجاج به ولایت غزنی رسید. مسئولان ریاست ارشاد حج و اوقاف این ولایت در مراسم خوشامدگویی حجاج بیان داشتند که امسال بیش از 1100 تن عازم بیت الله شریف شده بودند که امروز اولین کاروان آنها به این ولایت رسیدند. کسان ان شاء الله حاجیان و د غزنی ولایت حرمین شریفین ته تللی و نو نن لومبۍ پرواز د حاجیان صاحبان بیرته له هغې خواجه راګرځېدلي دي موږ راوتلي دي د استقبالیه دپاره د راغلي. در همین حال حجاجی که از سفر برگشتند از امکانات و برخورد مسئولان با آنان احساس رضایت دارند. سفر موږ د ټولو حجاج کرامو الحمدلله چې موږ له کور نه وتلي بیا سم د امارت له مسؤلینو سره کار سوی ده له کابل له مجتمع نه بیا تر میدان د کابل له میدان بیا ان تر سعودي پورې الحمدلله د مسؤلینو دغه خدمتونه ډیر ښه ول او حاجي صاحبانو سره ډیر تکلیف کول ډیر ستړیا کول په هر لحاظ په هر لحاظ باندې دغه حجانو و خدمت حاضر ول. سفر ما از اینجا که شروع بود تا خود مکه مکرمه در اونجا خوب ترتیبات برای ما گرفته بود، جایا خوب مناسب بود، خوراک خوب مناسب بود، مال ما خوب صحیح بود، فهمیدی یا نه؟ اما بسا هر چیز خوب منظم بود. دیگه باز همونجا که در زیارت ها در جای ما رفتم هم خوب مورم بردم راهنمایی میکرد. با گفته مسئولان امسال 30,000 تن از کشور در مراسم حج شرکت کرده بودند.